أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د سیرت پاک متعلق بیان میں شروع کړو درتا غالباً دې ته خبر رسول وچے د مور بی بی د وفات نه پس د نبی علیہ السلام مبارک تربیت دا نکاح عبد المطلب په خپل ذمہ داری غشته او دا پیغمبر علیہ السلام بے ډیر زیات خیال ساته د خپلو بچو نه بے د قدر په نظر و تکتل او دا غی یو سو وجی بے یو خودی یتیمو او دا سی یتیمو چې پلار د پیدائش نمخ کی وفات و مور پا ماشوم والی کی وفات شوا نو پا یتیم دے انسان دل رحمی دویم په پیغمبر علیہ السلام کې هغه داسې نښې لیدلې وې چې هغه د سردارۍ او د کامیابۍ نښې وې تر دې حده پورې عبدالمطلب د بیت الله په خوا کې به صادر خور کو او پیغمبر علیہ السلام ګورې ماشوم و او په هغه صادر د پاسه به دې کېنو او نور چې څومره نوسي و بچي و ابه په صادر د پاسه ناستې ته نه پرېښودل نو بعض بچو به ورته وی دا زمونږ وارث ته لا دومره مینه ولې ورکې مونږ ورسره زمونږ ترونه یو مونږ ورسره یو ځای په صادر ناستې ته نه پرېږدی وی تاسو ته پته نه لګي چې زما د دې بچي څومره لوی شان دی دله به خدای یو لوی شان ورکوي یو ملګری وایي چې یو ځل زه راغلم بیت الله شریف ته او عبدالمطلب د بیت الله نه تاوېده او ډېر زیات خپه و او دا دعاګانې کوله چې خدایا زما بچی مال راکا خدایا زما بچی مال راکا نو ما د چانه تپوس وکړو چې څه چل شوی دی چې عبدالمطلب دومره پریشانه دی وی دا د یو نوسی دی او هغه په اوښ سور چته تللی دی نو هغه ناوخته کړی نو دی ځکه پریشانه دی وی لږ سات پس نبی علیه السلام په اوښ سور راغی ماشوم خو په اوښ سور راغی د اوخ نه راکوز شو عبدالمطلب ورمن رکړه او ځان ته را تر غاړه باسه وی بچی غم مې ختم شو ته مې ولیدې نو خوشحاله شوم ډیره زیاته مینه نبی علیه السلام سره کوله اتفاقات دو چې په نبی علیه السلام په ماشوموالي کې دا غمونه را روان دي نو عبدالمطلب هم بیمار شو او دغه وخت کې د حضور پاک عمر اته کاله دی د لږ عمر دی نو خپل بچی راغون کړل او بچو ته وایي چې بچی زما سره زیات فکر نه د خپل مال دی نه د خپلو زامنو دی ما سره د دې ماشوم نوسی فکر دی د ده درد ما دردی د ده غم ما غم, غم جنکی نو څوک به چې زما د دې بچی زمواري بوالی او په داسې نظر ده ته وګوري لکه د خپل اولاد بچو ټولو وی چې بابا ته مونږ ته حکم کوا مونږ به د داسې تربیت وکړو چې د بچی نه به زیات تربیت کوو نو عبدالمطلب خپل زوی ابو طالب دې له منتخب کو او ابو طالب یې ځکه منتخب کو چې دا د پیغمبر علیه السلام د پلار سکر ورو میندې خویندې وې دا نور ترونه چې و د دې میندې جدا وې او د ابو طالب او د پیغمبر علیه السلام د والد محترم میندې خپلې وې نو هغه منتخب که ابو طالب ته وې وې دې بچی تا ته سپارمه دا یتیم نه د پلار نه هم او د مور نه هم د ده به داسې خیال ساتي چې د خپلو بچو نه به ښه خیال ساتي او بیا دې کې عبدالمطلب وفات شو یو سړی وایي وی ما په خپله چې جنازه د عبدالمطلب مونږ وړله نو وی نبی علیه السلام ماشوم و دې جنازې پسې روانو جړلې چا ته وروسته تپوس کړی دی وی تا ته د عبدالمطلب مرګ یاد دی وی او زه خو د اتو کالو په هغه وخت کې اتو کالو په عمر کې نکلا
تربیت پاتشو ترت چه ابو طالب دے او حقیقت دار چه ابو طالب چه بیاد نبی علیہ السلام کم خیال و ساتا نو دا سے بخپلار دا بچی ماغا سے خیال و نساتی دیر زیاد بیزان سرنیز دے گرداو او چه چر تا بطنو خپل بچی بے نبوتل او نبی علیہ السلام بیزان سر بوتا او نخے بے پکے پتا وا پا مکہ کی دا خبر مشور وے کاہنان براتلل او پیغمبر علیہ السلام تا بے قتل نجومیان براتلل اغتا بے قتل دا سے ناشنا ناشنا حالات پے خیدل چه خلق و ماسوسولا چیر دا آخر زمانے پیغمبر راتلو والا دے واغ دا آخر زمانے پیغمبر با امدی جوڑے گی لکہ اس مثال پتور یو خبر مشور دے او پا حدیث حکم دے او دا قرآن حکیم نم ثابت دے او پا حدیث حکم شتا چه قیامت برازی او دا قیامت نمخ کی با حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ قرآن کے اللہ فرمائی جمد اسمان تا پورتا کر دے او حدیث حکم راضی چه دے با دا قیامت نمخ کے را کزی گی او دا آغا نمخ کی با یو نیک سلیوی حضرت مہدی دا آغا حکومت بای نو یو سلی مثلا نیک پیدا چه و خلق وی لکه دکی دا آغا مہدی سی پتو نشتا او دا پیغمبر علیہ السلام کمی علامه و نخی چی وینو آغام طولی موجود دی دک رنگی دا مکی خلق یهودیان عیسایان او دا نور و دینون و خلق پده انتظارو چی نبی آخر الزمان دنیا تراتلو والا دی اکمی نخی چی وی آغا طولی موجود دی او بیا دا پخوانو کتابون و خلقو او نجومیان و کاهنانو دا طول و خلقو دا نخی پا پیغمبر علیہ السلام کی لیدلی نو ابو طالب ہم پدے پویو نو دا پیغمبر علیہ السلام بے ریر قدر کاو اور ریر احترام بے کاو اور ریر زیاد عزت بے کاو تردیہ دا پورے چے یوزل پا سفر تا نبی علیہ السلام دا ابو طالب ہو دا تجارت پا سفر دا عرب و طول گزرے اوقات پا تجارت ہو دا کپا مکم و کرمہ کی غلنہ کی دا اسا پورے نا پا کی غنم کی دل نا پا کی عربش کی دلے او ایس قسم نا پاکی او بشتا او شال غرو ندی نو دا غیر طول نظام با پا تجارتو نو ابو طالب یو قافلہ دا تجارت واغشتا او شام تروان شو نیر خلق ورسر پا دے قافلہ کی شریک شو مالو ندی پاکی نبی علیہ السلام دے خو معشوم دے دا غا وقت کے نو دے وقت کے دا حضور پاک عمر دول اسکالہ دے نو چی اگر روان شو نو نبی علیہ السلام عمر پس رو روان شو تسلی ورکل بچی الوی سفر دے عمر دے لگ دے دول اسکال دے نو تا نبوزم خو پیغمبر علیہ السلام ورپس خپا شو نو چی خپا شو دا آغا خپگانے نچوز غملے نو رو چرکا ویزاری رخد بو بدزم دا لنبی سفر دے دا نبی علیہ السلام مبارک شام طرف تا قافل روان شو بسرائی و مقام دے چی ال تورا سیدل اخو بدا سے قافل و چی یوزے بے دمکولا بیا بلال البلزے بے دمکولا بیا بے بلزے دمکولا چا با اغشتل کولا و چا با خرسول کولا نو دا بسرا یو لوی علاقہ دا یو لوی خارو پا غا زمانہ کی اغی سر اخوا کی دا قافلے دا دمی یو زیو چی قافلے بلال نوالتا با قافلہ ادرے دا لیسار بشوا او یو بازار باو لگید میلا باو لگید لا چا با شی خرسا و چا با شی غشتا دا با تجارت و روزگار باو کاروبار باو نو چه سنگا دے بسرا کے دا قافلہ ایسارا شو خیمی اولا گولے دا غا دے دا ایسایانو یو راہبو چه اگا راہب دا ایسایانو دے چه غی بزان لپا یو جنگلہ کے دے رئی یا پا یو سمسہ کے پا یو غار کے دے رئی او دا اللہ تعالی عبادت کئی اگی وادن کئی دا ایسایانو راہبان ودون نکئی نی بچیوی نی خزی نی معشومانی بس زان لپروتی لگا گوندے روڑے خوری و غخپل عبادتو نکی اس آغا راہبان دا عیسائیانو نشتا پا خواب دا دیر جاتو نو پا دیو غارو پا آغا غر کے غار کے دا راہب پاتے کے دا دے با کل کل راواتا کل با میاش پس راوات کل با دو میاش تے پس راواتا دنیا بہتا پہ انتظار و خلکو با تے دواگانے گوختے خلکو با نظرانے تحفے ورکلے غار تا با دن نشدا سے دیر مودا پس پراواتا نو چی دا قافلہ دا ابو طالب دا قافلہ پا دے بسرا مقام کے دمشونو دا راہب رووتا اور راتلو سر نیغا پا دے قافلہ کی ترمیزی شریف کے دا حدیث تے راتلو سر نیغ پا دے قافلہ کی وردن آوات اور دے بچے قافلہ با کلم راتلہ دے بنا راواتا
چې څوک بنونو دی براوته عام بنا راوته نو خلقم حیران شو چې دا خو قافله ده او د دنیا خلق د تجارت کیږي دا راهب څنګه دا پادری راوته بحیرا د دنمو بحیرا چې راوته نو په دې قافله کې ګرځیده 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 او نبی کریم صلی الله علیه وسلم یې د مټک لکونی او سوی وی هاذا سید العالمین وی دې د ټول مخلوق سردار دی وی هاذا رسول رب العالمین وی دې د رب العالمین د پروردگار د طرف نه رسول جوړیدونکی دی نه پیغمبر جوړیږي هاذا سید العالمین د ټول مخلوق سردار دی او په ده باندې به خدای پاکومت ته هدایت ورکوي خلک حیران شو د دولسو کالو د ماشوم متعلق ته دا خبره څنګه کې وی ګوره خلکو وی ته څنګه دا خبره کې وی زره ته دا خبره په دلیل کوم ما سره کتاب موجود دی کتاب راواغشت کتاب ته به هم کتل او نبی علیه السلام دی مخ مبارک ته به هم کتل وی زما په دې کتاب کې چې د نبی آخر الزمان کمې نښې دی هغه ټولې په دې کې موجود دی یو خدا خبره ده د ده د سترګو نښې ما سره شته د ده د رنګ نښې ما سره شته د ده د شکل نښې ما سره شته د ده د طبیعت او د عادت نښې ما سره په دې کتاب کې شته د نبی آخر الزمان چې کومې نښې دي یو خو پکې موجود دي دویم څه دي وی دا قافله چې په دې غر را ښکته کېده وی ما ورته کتل دې قافلې ته نو وی داسې کاڼي بوټي ما ونه لید چې اگر ده ته سر نه ښکته کړی او دا کاڼي بوټي بغیر د هغه انسان نه چې هغه نه خدای پیغمبر جوړوي سرونه نه ښکته کوي دا ترمذی شریف کې حدیث دی او علماو د دې حدیث توثیق هم کړی دی چې مضبوط حدیث دی دا دوه شو درېمه دا ده چې وی ګوره د ده په دې دواړو اولو په دې منځ کې یو مهر لګېدلی د پیغمبر وی ګوره د نبوت مهر هم پشته دا خبرې وکړلې او دا پادری لاړه هغه خپل دغه ته دا راهب ننوته هغه خپل غار ته هغه خپلې سوړې ته او دې خلکو ته تاسو زه د دې لک د برکته ډوډۍ کوم هغه د هغه خپل وس مطابق سه ډوډۍ برابر کړه او دا ابو طالب دې قافلې لې راوسته ورته کېښوده خو چې دې روت دا ډوډۍ راوسته دې وخت کې نبی علیه السلام اوښان بوتلي او بخورله ځکه چې چا به په قافله کې د غیا خدمت کوو چا به د پخلي خدمت کوو چا به د اوښانو خدمت کوو قافله کې خو به دومره کسان نو نو نبی علیه السلام مبارک اوښان بوتلي ګودر ته سیراب کولو لا نو چې راووت نو څه شو هغه هلک وی هغه تللی دی اوښان سیرابی را روان دی وی ما خو ډوډۍ د هغه د برکته درته راوړه دې کې نبی علیه السلام را روانو وی ګوره بل دلیل وسو وینې وی تاسو خو ماته وی چې څه دلیل دی نو ما خو راته وختي دلیلونه وی خو بل دلیل مو ګوره بل دلیل دا دی چې وی ګوره نور دی کنه سخت نور دی ګرمي دی وی او وی پاغه سورې پرشتو کړی دی دا وریا سورې دی په د فرشتو له طرف نه په سورې دی وته وګوره او خلکو قتل واقعي نو چې څنګه نبی علیہ السلام خان راوستل او سمیلول نو هغه چې کومه اونه ونو داغې اونې سوري ته خلک ناستو د سوري ځای پکې نو نور نور او سوري خلکو نیولی و وی ګوره تماشا کوي چې نبی علیه السلام راغې سوري نو نور دی نو دی په نور باندې کېناسته نو خلکو ته وی ګوره وته اوس نو چې خلکو تماشا وکړه نو هغه اونه لږه کږه شوه او هغه سوري په پیغمبر علیه السلام ورته وکړه وی دی بله نښه شوه وی د ده سرپرست څوک دی وی دا قافله دا مشر ابو طالب د سرفرست دی وی دا ماشوم دی څه دی وی دا مرواره دی زوی می دی وی زوی دی نشی که دی زوی دی نشی که دی دا دا پلار مخ که وفات شوی دی دا ما کتابو ندائی دا وی چه پلار دا دا پیدایش دا مخ که وفات دی وی ورواره می دی وی خد دا لقسم در کومه دا خدای دا پارا دا لک مبوز شام تا ال تکه راهبان دی التا جادوگر دی التا کاهنان دی او دی با ملکی دانا نقصان بوتا و رسائی میرا بانیو کدی واپس مکیتا و لیگا دی ملیگا نو آغا راہب و تقسمون ورواچو الابو طالب تا چطا میرا بانیو کو دی مل شام تا مبوزا شام دا اہلی کتاب و دا مولیان و دا دا غی خلق و دا ساہران و دا کوٹگرو او دا کاهنان و علاقر دی دانا نقصانی نکی گوری نو حضرت ابو طالب و نبی علیہ السلام بیا واپس دا بعد مرگر و سر مکی مکرمی تا رو لیگا اتفاق تا گورا قافلہ رخصتی گی
او دې کې اوه کسان را روان دي چې اوه کسان را روان دي د روم نه ترمذی کې راځي اوه کسان نو دی رال دی راهب سره دی رشو خلق خود نیکانو نه دعاګانې غواړي نو دی بحیرہ راهب وته وی الکه سوکه می مونږ د روم نه راغلی یو د روم نه راغلی تاسو سره دا تورې او دا سامان دا ست خطرناک غوندې خلک وی او خطرناک خو یو وی څنګه وی مونږ تخپل مشرانو ویلی دی چې هغه نبی آخر الزمان دنیا ته راغلی دی او پدی شام کې هغه پدی میاش کې هغه د شام سفر کوي نو مونږ ورته لارې نیولی دی چې کم ځای په ګوتو راشي چې مړی کو دا میاش د هغه د شام د سفر ده نو مونږ لارې نیولی دی چې په ګوتو راغی چې دی مونږ مړ کو نو دا پادری ورته وایي دا راهب بحیرا وی قمقل نه یې وی ولې وی د کم انسان چې الله د پیغمبرۍ فیصله کړې ده تاسو هغه وجلی شئ یو خو خدا وایې چې هغه نبی آخر الزمان جوړېدو والا دی او بل خو یې مرګ پسې ګرځې نو چې د چا الله فیصله کړی چې دنه به زه آخري پیغمبر جوړوم او امت ته په هدایت ورکوم نو یو خو د خدای مقابله ده او بل دا دی چې تاسو وجلی نه شئ نو هغه کسان هغه اوه کسان دی راهب قایله کړل نو هغوی بیا د سره ایسار شو وی ښځه به دا سوچ په مونږ ختم کړو دا یوه واقع شو دویم سفر اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا شام کرده دی دی وقتی خود دولسو کالو دی اگه وقتی عمر پنزیش کالو چی دویم سفر ام کرده دی اگه شام ترسه دلیم دی پا اگه دویم سفر که خو پا مکہ مکرمہ که چی دا نبی علیہ السلام کم جندو دا وقتی اریر عجیب جندو دا مکی خلقو دا پیغمبر علیہ السلام دیر زیاد قدر کهو لگن دیر زیاد قدر بے کهو اور ډیر احترام به کو ځکه پیغمبر علیہ السلام په جون کې دروغ بنوي دروغونه به ځان ساتو دروغ اسیم له جرم دی او په کلی کې چې کم بوډا بو او کم بوډا خزا بو بیمار بو دغه خدمت او غیله به منډه ترړې والے او د وعده خلاف ورزی نه کړي او ارچا سره کلی مزیدار خشته جون تیر کړي دی یو صحابی دی رستو مسلمان دی حضرت صاحب ابن یزید رضی اللہ عنہ اگا وی ما سر نبی علیہ السلام پا لکانا کی پا تجارت کی شریک پاتے شوی دی وی قسم دی کدوم را رشتونے و امانت دار انسان ما پا دی خپل استر گولی دلی وی او یو بل مر گلی دی اگا وی نبی علیہ السلام سر پا مکہ مکرمہ کی زمان سا خبر اتر رالا وی ما وطوی چودرے گزد لدہ شیر اولم نو وی نبی علیہ السلام ما ته وی چې خزہ شابه راوړه وی ما چې ترا ته دلته ودرېږه زه یې راوړم وی ما ته وی چې خزہ دلته تا ته ولاړم شابه دا شی راوړه هغه وی چې زه لاړم نو ما نه هېر شو هېره مې شوه خبره ورځ تېره شوه شپه تېره شوه درې ورځې پس اتفاقي په هغه لار تلمه خبره مې هېره شوې وه انسان دې هېرېږي وی چې په لاره تلم نبی علیہ السلام هلته ولاړو نو ما وی چې زخو مانم یره د دلم هم دا خبره وی ما ته وی الکد جی بکار دی را سره نو ک مې چې ولی وی ما سره دی وعده وکړه او ما هم د سره وعده وکړه چې دلته به ولاړم نو د الله بنده درې ورځې نه تاسو دلته په انتظار ولاړم دومره د وعده پابند مونږ خلک د وعده ډو پروا نه ساتو وایو ځان ته عاشقان د نبی علیه السلام او ځان ته د پیغمبر علیه السلام محبتیان وایو امتیان وایو دروغ ټول وایو پروا نشته حالانکه دروغ ډیره لویه ګناه ده نبی علیه السلام د دروغو متعلق فرمایي چې دروغ جن سړي د خولې نه چې کم بدبویي ځي بدبویي یو میل فرشتې ته تختی مونږ ټول دروغ وایو ټول دروغ د بل د پاره خلک دروغ وایي د وعدې خلاف ورزي څومره دا کار به خام کوم ښه نه کوي دا سار کوم ښه سبب یا نه کوي دروغ وای د دوکه کوي او د وعده خلاف ورزي کوي دا وته ډو ګناه نه ښکاري حالانکه دروغ ګناه کبیره ده وړه ګناه نه ده د وعده خلاف ورزي ګناه کبیره ده وړه ګناه نه ده لوی ګناه ده ګوره یو وړه ګناه یو لوی ګناه د وعده خلاف ورزي نبی علیہ السلام فرمایي لا دین لمن لا عهد له چې څوک د وعده پابند نه کوي د سر نه دین نشتا د دین اخلاص ته لا پاتې د پیغمبر علیہ السلام د امتیت دعوه کوي دروغ ولی ویته
دروغجن باندې خدای قران حکیم وای په دروغجن د خدای لعنت وریږي. نو جون دې پاک تیر کړل په مکه مکرمه کې پالکانه کې خشتخ کول پاک جون چا دې تاسو کو وی په مکه کې خو دا دمتو بودا دنګ ډنګ او دا کیسه په سی وی نو د نبوت نمخ کې پیغمبرای نمخ کې الکانه جوړ کړي دا کار چې تکړه دې کنا وی اوزل میګل چیلې سرولې هر پیغمبر باندې خدای ګډ چیلې هم ګوري سرولې الله یو شان دی اوس ما من نبی الا رعى الغنم حدیث کې راځي هر پیغمبر ګډ چیلې سرولې دي. صحابه ته تپوس کی و انت یا رسول الله تا سرولې دي وی او مام سرولې دي ولی ګډ چیلې ولی سرولې دي دې کې ډېر حکمتونه دي. یو خدای چې سو ګډ چیلې سري نو ګډ چیلو نه د مشقت شی بل نشتا اخو بګردی په دشتو باندې تب عمر پسې ګرځي چې د مخ کې نه مشقت بلد شي تا باندې به د هجرت سفر راځي د جهاد سفر به د پسې راځي د دعوت سفر به دل راځي نو چې مخ کې نه بلد شي وګرځي لګوندې خپو کې طاقت د ګرځې دو پیدا شي وجود کې د مشقت پیدا شي پالکانو په ماشومالي چې کم سړي مشقت جون تیر کی نو رستو بیا مشقت کول شي او پالکانه باندې چې سړی د آرام آرام طلبه جون تیر کی ارست سره مشقت جون نشي تیرولې یا وشوا دویم د دې ګړو چیلو داسې مثال دی لکه یو مت ګړو چیلې چې څوک ساتي کنه او پس چې ساتي نو دې ار وخت ته متوجي وي چې ته پر دې فصل نه خوري دا سوچم کوي او چتا شرمخ پیرانه شي شرمخ ایرانه ونه تختای چته غل پیرانه شي رانه ونه تختای د بو غم ولکې د غیا ولکې د باران د بچکی دو غم ولکې د دارو درملو غم کین نه جوړ پکې نشي د قرنګ پیغمبر د امت غم کای چې دې دا د دې او ټریننګ دی د دې او تربیت ته ګل چې لرانه شرم خونه تختای د امت رانه شیطان اغوانه کی د امت رانه نفس او خواهشات ونه تختای د شرم په شکل کې او ګل چې لول لګیا دی دا اوبو دا خوراک بندوبست کئ دا قرنګ پیغمبر امت ل لګیا دے ظاهر جسمانی بندوبست هم کئ او روحانی مولا دا خوراک بندوبست کئ نو دا ګړو چلو تربیت سره بده پدات ٹریننگ شوده دا پاره چې ته دا امت څنګه تربیت ساته څه خیال بساته نو سموده پیدا کار کړي دے او بل ګړو چلو سره چې چا تعلق جزی پکې پیدا کی دا کیا جزی دا او خان کی سوپ ساتي هغه کې قبر پیدا کیږي دا کیا جزی پیدا کیږي نو نبی علیہ السلام وی گڑ چیلے میں اوزل سرولے نو ما تا چاوی چی پا مکہ کے نن وادر او پاکی ڈول او سرنا دی نا اگر ڈول ڈول بڑنگی دا وارا باپونا بیوالا و سندری با ویلے کے دے وی ما تا مرگروی سیل نکو میں زی چیزو وی چرا لما سخوتن نپس وی لا قصان و شورو شوی کی ناستو گیر چا پیرا خلق رازی رازی جمع شو وی زم کی ناستم ڈولا و سرنا و ارس قصب سپا کرالا و ارس چو شو شو مالا خدا خوب را وستا او دشم پناستا و دیم و دیم و دیم و دیم و خلقو چی سکڑی دیو زنیم خبر شوی چی اگا قصب سخ لاسا شوا وی برگری داسه وڑا قول ما چیزا چیزو وی میں چی قصب کل شروع کیگی گی وی چی ختم اب شوا چیزا خو خلاسا شوا پودکی مودکی اونو غخته شو او خلق خلال خوارش شو ویست نه خبر نشم وی پا ما شوم والی کم خدای زرد داسی زیزو نسات لیم بیت اللہ یو دل جوڑی دا نو خلکو گٹی روڑ لی نبی علیہ السلام وی زلہ ما شوم ما نو ما با گٹی روڑ لی نو زمات رو عباس خو پا عمر کتی دو کالا مشرو نو ما تا اگا عباس وی چی روار داسی و کدا اوگا با دی پدا گٹی خوک شی نو ما لنگ والی و لنگ کمیس بی نو نو پر تو پدای می لنگ والی و نوی چه دا لنگ دی اس پر تا خورا کوٹی ما شومی نو دا دی پا دی اوگا بانده که دا نو دا گتا با دی دا تیگا بری دا اوگا نخو گئی نو عرب با بربن گرده دل دا اگی خو سا پروانه و اگی خو با توافم بربن کهو نو مام بی چه زخو دیر خدا نو چه ما اگا لنگ سنگاس پر دا اوچتاو می وی دی که پز مکا پریواتا ما او سترگی بقی و پرسی دی او چگی که ازاری ازاری بالخ پل لنگ را که لنگ را که وی دا دا پس بربن نیم لی دلی شوی خدای په حفاظت کې ساتلی نو ګورا ابو طالب سوی ابو طالب سره چې کم جون دی ډوډۍ ته چې بکله نبی علیہ السلام سره کې ناستو دی نه خې دا دا مینه خو اسی نه پیدا کیږي یو ماشوم سره محبت اسی نه پیدا کیږي نو په ډوډۍ بنور بچو زما شور کو نبی علیہ السلام به شور نه کو غلی به کې ناستو دی یو عادت زما نور بچو چې بکم ماشومان خو ار خو غوتی وړي وړي کنه او د نبی علیہ السلام د ماشوموالی نه د عادتو چې د خپل مخې نه به خوراک کو د بل مخې نه به ګوتې نه وړې او بله فایده به سوه
وی چې مونږ به ډوډۍ کې خو دا نور بچی بو دی بنو زر بخلاص شو او چې پیغمبر علی السلام مکه ډوډۍ کې شریک ناستو برکت په پکې پیدا شو نه بخلاص دا او زما نور بچی چې بسار وخت را پاسې دل نو دا چا پوز نه با قلم به دا چا بستر ګو چخې نیولې وی دا چا بغا خونونه سخوبت لی او دا نبی علی السلام په ماشوموالو کې ما د خولې نه لاړې سخا او یا پسترګو کې چخې یا په پوزه کې ګن نه دی لیدلې صاف سترا بو او غاخونو به داسې چمک وو لکه ګلی چې په خوله کې نیولې د ماشوموالي نه صفا سترا بو نورو بچو به په خټو په لختو کې لوبې کولې او نبی علیه السلام ځان په ماشوموالي کې صفا او پاک ساته دې وجې نه داسې ماشوم سره د خلکو محبت زیات پیدا کیږي نو خلق نخیم پکې راوباسي او خپل جون دې نه ماشوموالي خشترې دروغ نه وای خو که د چا په کو ضرورت راځي ما له شابه سودا راوړه په منډار چاله منډه وای نو د ابو طالب په زړه کې دا د نبی علیه السلام قدر پیدا شو د خپلو بچو نه به زیات ولا لحاظ ساتو او د مکې خلکم د نبی علیه السلام به ډیر زیات لحاظ ساتو دې حتی خبره ورسېده چې د پیغمبر علیه السلام خپل نوم خلکو نه یادو امین او صادق به وته وي په دې مشهور شو بس چا د نوم چا نه یادو هلکه هغه امین څه شو امانتګر او صادق هغه رښتونې څه شو خلکو به ورته صادق او امین وي په محمد یا په احمد صلی الله علیه وسلم چا هم نه یادو امین ورشه هغه امین ته آواز کا امانتګر ته ورشه هغه صادق ته آواز کا هغه رښتونې ته خو د چا به ضرورت او سامان ته به جتو بل شي ته به جتو نو فوراً او که په لاره به څوک روان و پیټې به وړو ورمنډه به کاکا جوړه کړه د سره کور ته یوسم زنانه سره به پیټې و اله راکا بیا یا ترورې د سره کور ته یوسم دا خدمت کو په دې ماشوم والی باندې دا د پیغمبر علیه السلام مبارک صفت ده بیت الله شریف جوړېده بیت الله د بیت الله د جوړېدو عجیب انداز وا خدای پاک نبی علیه السلام ته ایثار کړی بازی کارونه د فائدې بیت الله شریف سیلاب روان کړو سیلاب راغلی روان کړو او دیوالونه شلېدلیو او چتیم نلیدلیو او بیا یو اجدها خامارو په دې بیت الله شریف کې دوه غټ خامارو چې کله به وی سر او چت کو په دیوال به کې خو دو نو لکه د کټی عمر سره یو دوه غټ سره یو او چې خله به आवाज کنو خلق به تیرې دل نو د مکه قریش او دل جمع شو چې د بیت الله خروان دي د خدای کور جوړول غواړي چا ولګوت نه ورتلی نه دا به مونږ روانو سینګه دا به مونږ سینګ روانو او چا به دې مار سره سکے دا به څوک دې ته ورنږدې کېږي الله دا رورو کو دې د پاره چې نبی علیه السلام را لوی کې او دې پکې صدار کی نو چې کله د پیغمبر علیه السلام عمر لږ زیات شو نو بس بعض کسان راجم شوې دا د خدای کور دی مونږ قدر وانو نو مونږ خو دې بی عزتي او د بی ادبۍ په خیال نه روانو مونږ خو دې جوړولو لپاره روانو یاره نو اوسم د بعض خلکو بعضې سیز لګوتې نه وردي لکه د جومات کې اکثر دا جالې مالی کنه نو خلک و لګوتې نه وروړي لکه دا خو توته کړي دي په دا جومات کې او دا خو زبرګان دي او توته کړي د کوم نه زبرګ شو د کوم نه چیلی استره چې دا زبرګ شوی دی په خپل کور کې دا زبرګ ساتي چې جومات ته پې ککړ کړی دی چا ورته په جومات کې لاندې دغه یو جومات ته لاړم هغې ورته لاندې څادرونه اویزان کړي دي الکه دا صادرونه د سری دام نه تو تکرو تاویزان کړی دي ولی تو تکری ولی دا غول کینو دا جمعات دا صادره و تاویزان دی کړی دي الله اکبر دا چنګ چنګ کوي خلک د مانځنه او باسي خپل کور کې دا ساتي راز برګانه د خلکو په ځل کې یو دبا او پروتي چې کدی لم ګوتې دی جاله یو انسان نقصان براته پیښ شي د قرنګ دا غي په ذهن کې دا دبا او کلا بیت الله وروره نو مونږ ته خوصه مصیبت پیښیږي نو یو قریشی ورمن راکړي کوسس کور او کوډال راواغښتا او د بیت الله نتیګې جدا کړو مونږ خدا د بیزته په خیال نه روانو مونږ د جوړولو په خیال روانو نو چې هغه څو څلور پنځه تیګې وستې نو بلم راغې بلم راغې نو بس ټول ته متوجي شو او مار سره خدای سره چلو کو او غټ مارو د قص یو ځل غرمه سر او چت کړو په دیوال د پاسه سره خاو دیو دیک یو اجدها یو لوی د خامار راغې دا دغه دا باز یو لوی باز مرغه رااله او چې څنګه دا بار دا باز راغی دا مرغه او ورغټه کړل دا خاماری په پنجو کې ونیو او چته کړ وې تختاو ټول خلکو لید چې لکه خامار خو هغه دغه مرغه او تختاو خامار خو یوړو
نو د خلکو د زړه نه د هغه خامار هغه هیبت هم لاړ ختم شو. بیت الله روان کړو چې روان یې کړو د ابراهیم علیه السلام چې کمی تیږې وې وې خون هغې ته ورسو نو استرینه جوړول یې شروع کړل. نو چې جوړول یې شروع کړل د حجر اسود دا د ځمکې نه تقریبا چار فوټو چت دی دغه ځای له راورسېدل. نو چا وې د حجر اسود به زه ایکدم او چا وې زه به ایکدم او چا وې زه به ایکدم. جنگ جوړ شو. د یو قوم مشر وی دا زما حق دی، د بل قوم مشر وی دا زما حق دی، د بل قوم مشر وی زما حق دی. تورې راووتې. نو د هغې غټ قسم به دا و چې هغې به وینه راوړه او لاس پرې پکې کېښوده. د څاروي وینه به وه. نو د قومونو مشرانو پیالې کې وینې راوړې او پکې لاس کېښود. مطلب به رادې دا و چې ګورې ما په وینه کې لاس بس ګنده کړی دی، اوس وینې به تویوم. پدې شر ختم شو. څوکیداران مقرر کړل. اتفاق ته ګوره سار وختي د ټولو نه مخکې مانځله یعنی جمعات ته هغه وخت کې خو به داسې منځونه نه وو لکه دا مونږ چې دي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم را و چې راغی ټولو چغې کړې جاء الامین هلکه بس امین راغی ښه هغه امانتګر راغی فلان کې راغی فلان کې راغی. نو د پیغمبر علیه السلام دې وخت کې لا بالغ هم لا راکوټه دی کشر دی بالغ خو دې خو راکوټه وي عمر کم دی نورو په نسبت. هغه یو ډېره خشته فیصله وکړه وی اختیار خو زما دی ټول مشران یې راغونډ کړل وی اوس ته اختیار دی که په خپله لګیا دا حجر اسود او که مونږ ته وی نه زما یو طریقه ده هغه وکې نو د ټول به په خپل قسم کې رښتونې پاتې شي وی اوس څادر راوړی څادر یې پرې راوړو څادر چې راوړو خور یې که په مینځ او چې خورې که نو حجر اسود یې راواغېش په صادر کې کېښود په خپله لاسو مبارک وو او ټولو مشرانو ته وی راشه دا پله ونیسي اوچت کې دا دې جوړه کړه چې ټول اوچت کړي. نو د قوم مشران راغلل او پله ونې ونیول او صادر یې اوچت کړ حجر اسود په خپله اوچت شو. نو چې اوچت یې کړ نو نبی علیه السلام حجر اسود راواغېشته او په غاړه کې کېښود. د بیت الله په جوړولو کې خدای پاک نبی علیه السلام به دا یو څه مقرر کړه او خيار فیصله وکړه سونه او خيار فیصله ټول مشران خوشاله شو. ار یوې ما قسم کړو چې زه به اوچت کوم اکدم با بس ما اوچت کا کنه صادر کې ټول اوچت کا. نو جون دی په مقام مکرمه کې د عزت تیر او خشت خل جون مزیدار مشرانو به قدر کوم زول به قدر کو او دا فضول گپ شپ او دا خنده خوندی د دې نه ځان ساتل دي. چته په زندګۍ کې نبی علیہ السلام فرمایي ما په زندګۍ کې چې ته بت ته سجده نه ده کړې نه مې د بت احترام او تعظیم کړی دی لکه مې د ماشوموالي نفرت و چې دا خو د کاڼي مورتې مونږ جوړو په خپل لاس ولا مخونه جوړو او پوزه ولا جوړو شکل ولا تراشو نو دا به مونږ له خیر راکړي. کوم شی چې ته جوړ کې نه به تا له څه خیر درکړي. خیر به هغه ذات درکړي چې تا جوړی او ستا خالق او مالک دی. مخکې نه مې د بتانو نه نفرت و. نو یو سفر بلو که د پنځشتو کالو په عمر کې د شام هغه سفر یې څنګه و په مکه مکرمه کې یو ښځه وه ډېره هوښیاره وه مالداره ښځه وه نوم یې حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها و د پلار نوم یې خویلد و. دې خدیجې سره بلا سامان و او نارینه څوک شته نه او د پیغمبر علیه السلام د امانتګرۍ چرچه خوره ده. نو د خدیجې دا چل وکړه چې نبی علیه السلام ته سوال جواب راولېږم د چا په واسطه چې که تا زما سامان یوړه جومات متعلق بیا درته وایم ښه زمونږ بره جومات کې چت کې کار شروع دی دوستان پکې پوره د زړه اخلاص نه تعاون وکړي ښه انشاءالله کار هم زمونږ نږدې دی که خیر انشاءالله خو له قرضدار یو پکې ځکه مونږ خو عامې چندې نه غواړو د جومات لپاره تاسو دوستان چې څومره یې د زړه د اخلاص نه پکې تعاون وکړي انشاءالله چې دا کار سرته ورسیږي پلستری بره شروع دی الحمدلله. نو هغې ورته سوال جواب راولېږه چې که زما مال ته په تجارت کې شام ته وړې نو زه به دله ډېره ګټه درکړم د نورو په نسبت نور خلک چې څومره ګټه بل له ورکوم د هغې نه به تاله ډېره درکوم. نو نبی علیہ السلام د خپل تر ابو طالب سره مشوره وکړه
هغه وته ډیره خدای دلال شه. نو د خدیجه رضی الله تعالی عنها مالی په تجارت کې یو قافله سره شریکو شام ته یوړو، او د خدیجه یو غلام او میسره نوم یې او سره د خدمت لپاره مرګره شو چې مال به یو غلام راکې چې ما سره د مال تجارت کې خدمت وکړي، کار را سره وکړي. نو میسره وسره په خدمت کې لاړ. اتفاق ته ګوره لاره کې یو بل پادری و، نستورا ورته وایي، هغه سره د پیغمبر علیه السلام ملاقات وشو. دا خو راهبانو چې څنګه ملاقات د نبی علیه السلام سره وشو، هغه قافلې والا ټول راغونډ کړل او د نبی علیه السلام نه څه تپوسونه وکړل او د هغې جواب یې وکړ، او هغې راهب هم اعلان وکړ، وای ای قریشو ډېر ښه بخت هم دی، ښه بختور خلک یې. وی څنګه؟ وی دا کم الګ چې دا قافله کې تاسو سره روان دی، د دن د آخر زمانې پیغمبر جوړېدو والا دی. وی دلیل دې څه دی؟ نو هغه هم خپل کتاب راوویسته، وی ګوره دکه چې کومې نښې دي هغه زموږ په کتابونو کې موجود دي. هغه نستورا راهبم د پیغمبر علیه السلام د نبوت پیشنګوی ورکړه او خبر یې ورکړه قریشو له دې میسره. خو به دا هر څه نوټ کول چرچاونو بی بی خدیجی دی خپل میسره غلام ته وی چې دا لږ تجارت للیږم، خو د یو حرکت نوټ کوه ما تبال وی. اتفاق ته ګوره هغې مال ډېره لویه ګټه وکړه، دومره ګټه وکړه چې د خدیجې رضی الله عنها مال دومره ګټه ډو چې ته کړې نه وه. نو چې واپس راغله نو میسره غلام بی بی خدیجې ته ټول الوی وی دا قصې نستورا راهب خدا خبره وکړه، نستورا مشهور راهب و د عیسایانو، هغه خدا خبره وکړه چې دا د آخر زمانې پیغمبر جوړېدو والا دی. یوا او وی داسې کار دی چې موږ پنور سره شو او په ده به د ورځې سوری کېده، دې پنور چېرته خدای نه دی پرېښې، سوری به پې کېده. او درېمو عیسا عادت یې وی عادت یې دار چې چته دروغ نه دی ویلی په دې ټوله لار کې، او نه ستا په مال کې په خرڅولو اخیستو کې ټګي کړې ده. او یو ځای کې یو سړي سره سودا کوله، نو هغه ورته قسم وخوړه چې د ما د پلات او په عزا قسمي په دا خدایانو په بوتانو باندې. نو نبی علیه السلام ورته وایي چې زه خو ګورې په بوتانو قسمونه نه خورم او نه بوتانو لسه عزت ورکوم، که ته ورکې وایا خو نه د په بوت ستا قسم منم او نه د بوت پرواز ساتم او نه په بوتانو قسمونه خورم. هغه ټول چې په سفر کې د نبی علیه السلام کوم ښه صفتونه دی میسره لیدلي و، هغه ټول راوړل او بی بی خدیجه ته بیان کړل. او اتفاق ته ګوره بی بی خدیجه دغه وخت کې بره په خپله بالاخانه کې وه او نبی علیه السلام را روانو. وی ګوره دقه لک دی د سور نور ته وګوره په د سوري ته وګوره د پاسه په فرشتو یا ورځ ارسو چې د خسورې په د پاسه کړی دی. نو ګټه ډیره زیاته وکړه مال، نو نبی علیه السلام له پکې ښه مضبوطه عیسا ورکړه. نو دې خدیجې یو خوب لیدلی و، خوب یې ولیده چې د اسمان نه یو سپومی ده او ډیره ښایسته ښکلې رڼا یې کړې ده. هغه سپومی اوچتیږي اوچتیږي چې ښه اسمان ته نوره اوچته شوه او رڼا یې زیاته شوه، نو ورو ورو را روانه و را روانه و زما په کور کې زما په دغې کې دا سپومی را پرېوته. دا خوب یې ولید چې دا خوب یې ولیده، نو د دې د طرز وې ورقه ابن نوفل د پخوانو کتابونو عالمو دا لال آغا دا خوب اوسم عالمانو ته خلق وی، نو ورقه ابن نوفل ته آغا خوب بیان که وی دغه سه ما خوب ولیده. وی خا رشتیا وی دا خوب دلی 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 وی او وی خطا با دا نبی آخر الزمان دکا که داخلی گی تا دا خوب دا تعبیر شو. دا خوب دیم لی دلیو او دا خوب بی بی صفیه رضی اللہ تعالی عنہا لی دلیو. حضرت صفیہ په خیبر کې د یو یهودی لور وا او په بل یهودی باندې واده وا، غټ یو غټ مالدار یهودی سردارو په هغه واده وا او تازه واده شو. نو چې واده شو نو دیم خوب ولیده، وی اوس په مې د مدینې د طرف نه اوچته شو او د اسمان دی مینځ ته لاړه، او هغه سپومی راتله راتله زما په دغې کې را پرېوته. نو د دې صفیې خاوند هم د پخوانو کتابونه خو یهودي و او د پخوانو کتابونو علم ورسره و، نو خاوند ته یې الوې
وی سړی د قصې خوب می ولید چې اوس په مېو د یسرب د مدینې نوم یسرب د مدینې نن اوچته شو د اسمان سر ته لاړو او بیا د ما دی غې کړه پرې وتا نو خاون خو پې شو نو هغه مضبوط لاس اوچت کو دا صفیه په یو مضبوطه سپېړه والا وی ته جوړ د مدینې د سردار خوب نه نه ته د مدینې د سردار خوب نه نه نو د بی بی صفیه په دې مخ باندې یو داغ پاتې شو. اتفاقا سلور پنځر ورځې پس نبی علیه السلام په خیبر حمله وکړه، خیبر فتح شو، هغه صفیه د پیغمبر علیه السلام نکاله راغله، نو په دې مخ یو داغ و. نو تپوس ته چا وکړې دا په مخ دې داغ ولې دی؟ وی دا خاون په سپېړه والی وم، ځکه ما دا خوب لیدلی و. او داسې خوب بی بی عائشې صدیقې هم لیدلی دی، هغې خو درې سپومې لیدلی دي. وی خوب مې ولید چې یو سپومې راغله او زما په غېږ کې را پرېوتا. وی بیا مې ولید چې بله راله را پرېوتا. بیا مې بله ولیده چې درېمه راله زما په دې غېږ کې را پرېوتا. نو پلار ته دا خوب بیان کړه حضرت ابوبکر صدیق ته. بابا دغسې مې درې سپومې ولیدې پرله پسې چې زما غېږ کې را پرېوتې. هغه وته اډو غږ ونه کړ. نو چې نبی علیه السلام وفات شو او د بی بی عائشې په غېږ کې ته ساتلې وه کنه، او د عائشې صدیقې په کوټه کې دفن شو، نو ابوبکر ورته وی هاذا احد اقمار کې وی دا دغه یو سپومې وه، او دوه به نورې ووینې. نو دویم ابوبکر شو، دریم حضرت عمر شو، درې واړه کوټه کې دفن شو. بهر کیف خدیجې چې دا خوب ولیده نو شوق نور پیدا شو چې یاره واقعي دا خو ډېر ښه خوب دی، خو که خدای زما نبی آخر الزمان خاون که خدا خو به ډېر ښه. نو دا پیغمبر علیه السلام متعلق خو صفتونه مو چې دا د آخر زمانې پیغمبر جوړېدو والا دی، او هغه نښې نښانې هم خلکو بیان کړې وې. نو خدیجې ذهن کې دا خبره راغله چې ممکن ده چې همدا لکه واقعي آخر زمانې پیغمبر جوړ شي. نو نبی علیه السلام ته سوال جواب راولېږه د نکاح دپاره. دغه وخت کې د حضرت خدیجې عمر څلوېښت کاله و، او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم عمر پنځه کاله و. د نکاح پیغام یې راولېږه. نو نبی علیه السلام وی چې دی که خو زه څه نشم ویلی، کاکا ته به ویم. نو حضرت ابو طالب ته یې وویل. دا حضرت ورته موږ صرف د پیغمبر علیه السلام د تربیت په بنیاد وایو چې د حضور پاکې تربیت کړی دی. نور دی کافر مرد ابو طالب، جهنم کې پروت دی. قسمت خبره ده. بهر کیف ابو طالب ته وی چې دغه سه خدیجه ما سره سوال جواب را لېږلی دی، غلام را لېږلی دی، د نکاح اراده ده، ډېره ښه ده. لاړه د نکاح د خدیجه رضی الله تعالی عنها سره وشوه. د نکاح خطبه ابو طالب پخپله ویلې ده، نکاح تړلې ده، او مهر یې پنځه سوه درهم ولا په هغه وخت کې مقرر کړ. پنځه سوه درهم دا لومبه وعده د نبی علیه السلام. عمر پنځه کاله او خضر سلویختو کالو ده. خوری رو خیار بی بی و اللہ عجیبه نظام کینو. دی طرف تا ده نبی علیه السلام نمورشتا نی بل سوک داس مشر زنانشتا کور که دن نخو بندل داد خزا ور کئی تسلی ولا خزا ور کئی. نو که عمر ده بنده ده خزی کمی نو اغا خو تسلی نشی ور کولی، اغه خاون له ډاډ نشي ورکولې. او په نبی علیہ السلام خروستو مضبوط مرحله را روانه وي، نو داسې خلې ولې نکاله راوستله چې مالدارم ده، خيارم ده، مشرم ده. نو چې کله به نبی علیہ السلام نه تکلیف یا مسله پیښه شوا، نو دی به داسې ډاډ ورکاو خلې و بی بی وا لکه یو مشره زنانه چې یو خپل کشر له ډاډو دغه ورکي تسلی ورکي، داسې تسلی به ورکوله. او داغي مینه محبت الله اکبر، دا خدای دا خاون په منځ کې مینا دا ضروری شی دی، بهتره خبره ده. دا کم خاون چې دا خدای سره محبت او مینا ني، یا دا کم خدای دا خپل خاون سره محبت او مینا ني، دا جون نیمګړی وي. نیمګړی خدای دې دا نیمګړی جون نه مسلمان ساتي. دا نیمګړی جون دی. بعضې خاون په خزو ظلمونه کوي، او بعضې خزه د خاوندانو سره ظلمونه او زیاتی کوي. دا هر چا خپل حق دی، دا خدای خپل حق دی، او دا خاون خپل حق دی. که خلی ده خپل خاون ده حق خیال و ساته، او خاون ده خپل خدی ده حق خیال و ساته، او بیا بچی ده دوارو دی ده دوارو ده خپل و بچو لحاظ و ساته، اس پم نی خلاصه ده درونو. که منگ ده شریعت پا دیره که دن نجون تیر که قسم ده که اس مشکلات می
اس مشکلات منی خو بعض وخت خدای د شریعت د دایره نه سر بار وباسي نو د خاوند د حق خیال نه ساتي او بعض وخت خاوند د شریعت د دایره نه سر بار وباسي د خدای حق نه ساتي نو د نبی علی السلام او د حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها محبت او زندگی مثالی وا د پیغمبر علی السلام خپل کور او خپل اوس چې راکم ځکه په مکه مکرمه کې اوس سمشتا د صفا مروه نه چې سړی بار اوځي او لوی میدان دی او ټټی دی دا خلک ورته د ابوجهل ټټی وایي په هغه چې سړی بار اوځي سرنګونه دي هغې سرنګونو سره خوا کې یو سلک دی روډ شی بې عامر سره خوا کې هلته کې یو مکتبه ده د پاسې پې مکتبه لیکلې ده او خوا کې ورسره زمزم ټوټی هم دي خلک ته طبکې ډکوي زمزم اوبې هلته استې دي نو دا د پیغمبر علیه السلام د پیدایش مبارک کور لیکن او د خدیجه رضی الله تعالی عنها کور دا د مروه غونډه سره دلې چې د باب المروه نه بار اوزی نو دغه ځای کې د نیانو دکانونه دي اوس خیروان کل پخوا وو اوس یې لک شاته جوړ کړی دي د نیانو دکانونه وو نو دغه نیانو دکانونو سره خوا کې د خدیجه رضی الله تعالی عنها کور نو حضرت خدیجه رضی الله عنها خپل ټول مال ډیر مالدار خزوا د پیغمبر علیه السلام توقف کو او خپل کور پیغمبر علیه السلام توقف کو نو نبی علیه السلام د خپل کور نه بیا را منتقل شوی دی او د خدیجه رضی الله عنها سره اوسېدلې دی دومره بهترین ژوند د دواړو تیرېده چې نبی علیه السلام مبارک چې د خدیجه وفات شو کنه نو ګډه به یې لاله کړه یا چیلې یا ګډورې یا چیلوکې نو د خدیجه رضی الله تعالی عنها چې کومې ښځې دوستانې وې نو هغې له به یې غوښه لېږله دا غیر مرگ نه پس دا غیر مرگ نه پس به دا اغي دوستان او خذ لغوا خلي گلا نو بی بی عائشه وی مال او په غصه را لا بل له په بن غصه ور ذکنه وی ما به توي چې دا الله رسول په دنیا او ډیر زیات صفت پیدا ما مخ کې کاو نو مې چې دا الله رسول په دنیا کې بل خزانه و دا یو بوډه و چې دا سره وخت کې نیولې بنده چې بوډه شنو وخت کې خامخه حالانکه عائشه وی مال دل ابن خدیجه وی چې دا کوم وخت وفات کې دا هغه وخت کې زه پیدا هم لا نه وم خو نبی علیه السلام مې ډېر صفت کو نو ما له په قار راغی نو حضور پاک به وخندل چې انها کانت وکانت عائشه هم دقه یوه ښځه وه په دنیا کې هم دقه یوه ښځه وه او نبی علیه السلام فرمایي یو ځل نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته جبریل علیه السلام راغی ورته اوس د پیغمبر خدمت کوي نو دا خو د الله د خوشحالېدو ذریعه ده جبریل علیه السلام راغی او جبریل علیہ السلام وی نبی علیہ السلام ته چې خاص الله دل راولې ګلما چې په خدیجه زما سلام وایا دلیل وی منقبت ته او الله وی چې زیره ولا ورکا خدیجه لا زیره ورکا چې جنت کې الله دل یو محل جوړ کړی دی اداس محل دی چې د یوې ملغلره نه جوړ دی نه پکې ټانکشت او نه پکې پیوانشتا یوی ملغلی نه مولا محل تیار جوړ کړی دی او نه پکې شور او شغرب شته او نه پکې سړی شته دی او نبی علیہ السلام به فرمایل وی خدیجه رضی الله تعالی عنها د پیغمبر ټول بچی دی نه پیدا بی بی فاطمه د دې لور دا بی بی رقیه ام کلثوم زینب دا سلیر سلوری لونه وی او درې زامنو طاهر طیب او سو قاسم او څوک دا طیب او طاهر دی یو کس نو دوه زامن یو بچی ابراهیم دا د ماریې قبطی نه د پیغمبر بل بیبي هغه نه پیدا او باقی ټول بچی دا هغه نه پیدا او غار حرا کې چې بکله نبی علیہ السلام عبادت کاو نو دی به پس ستوان وړل غار حرا ته موږ نشو خته دومره ګران شی دی موږ نشو خته او چت غار دی او خطل سختی دی به پس وبخې جوړ دی به ستوان خې جوړ او خوراک به پس وړو نو پینځش کاله عمر د نبی علیہ السلام چې دا لومبې واده د بیبي خدیجه سره شوه دی او اولاد یې ټول پیدا دی نو ختم دی باقی د سیرت بیان ان شاء الله اند جمعه کې به بیان کوم رب العالمین دې مونږه د پیغمبر علیہ السلام په نقش قدم روان کړي ما دا ته ګورې ټول نو مخکې خبره کړې ده تیر جمعه مې ویلې ده چې د نبی علیہ السلام د دې سیرت بیانولو زما مقصد څه دی مقصد دا دی چې یو خو د خپل پیغمبر د تاریخ نه خبر شي مونږ د اګه او بنګا نه خبر یو خپل پیغمبر تاریخ مونږ ته نه دی معلوم خپل پیغمبر تاریخ نه خبر شه او دویم دا دی چې د حضور پاک د عظمت نه خبر شه چې مونږ د پیغمبر د څومره لوی شان شخصیت وو
نو چې څومره عظمت د انسان زیات د چا پړه کې راشي دا فطري نفسیاتي اثردار کی مینه اوسر زیاتیږي محبت به پیدا شي او دا محبت نه خسره ان المحب لمن يحب يطيع چې چا چا سره مینه یو سر هغه بیا تابعداري کوي غټ مقصد دا دی چې موږ د پیغمبر علیه السلام د سنتو تابعدار جوړ شو الله دې غسی وکړي کوم نوم خدای انس او حذیفه دواړه خشته نومونه دي او دواړه صحابه نومونه دي د مور بیمار ده الله دې ولا شفا ورکي د دم یو مریض دی په کور کې الله دې ولا شفا ورکي دا مرګره کاروبار نشته الله دې ولا د حلال کاروبار ورکي د حرام په کاروبار مې وی پلار مجبوری نه د حرام کاروبار باندې کړی څوک مجبوری مې کوا دم کور کی پریشانی دا اللہ دی پریشانی پا خیر بدلے کی دا دنی میں ساروی ساتل دا دمونگ دا شریعت کے دا صحیح طریقہ نا دا اور باندے کم شیز پروت کی پا غیخ پلو ملو پسی لاسو چتی دا خکار دے سواب لاسو چتول دا نی چی لاسو چت کی لاس دای چی دعاو کی چی دا دی سواب پلان کی تاو بخا لاسو چتول دا مانا چی دعاو کی چی دا دیستا سواب دا ما مور تا دا ما پلار تا زمون پختانه خلق زنانه دی پلا سوچت تر تعبیر کئی که لا سوچت امنی که اسم ہوئی که پلا کی موئی که دا ثواب دا پلان کی شو اللہ ثواب رسی دعا که رب العالمین عبد المصویر و توائی اللہ تسوک مریضان دی تولا شفا ورکے خدای کسو قردارانی قردون اخلاص کے اللہ کسوک پا پریشانو کے مبتلی پریشانی پا خوشحالو بدل کے الله ته زموږ د نبی علیه السلام تابعداري نصیب کړي خدای د فتنو نه محفوظ وساتي د مخلوق د شر محفوظ وساتي الله د دواړو جهانو خیر هم نصیب کړي خدایا د دواړو جهانو د شرونو نه وساتي که مردگان چې وفات شوي دي ملکی امان وفات شوي دي او روح الله دی خور ده دی ته دعا کوي چې الله تعالی مغفرت نصیب کړي اللہ تی مغفرت نصیب کی نور سوک مردگان وفای طول دے اللہ مغفرت نصیب کی پروردگار تا زمونگ نرازی شے خدای دا خوشحالو جندگی نصیب کی خدای دا دنیا و دا آخر دا غمونو نمساتے دا دنیا و دا آخر دا پریشانو نمساتے دا خیر و دا برکت جندم نصیب کی او خدای دین سر محبت و مینہ پیدا کی آخر وقت کم پخولی دا کریمہ نصیب کی جلال الہ الا اللہ و محمد رسول اللہ گرانو منوارو زندہ دکان پتا یاد دریا سرائیدین اسلامی کیسر این سڑی سنٹر حنیف اللہ این قدرت اللہ دکان مشتراباد براسا مدینہ مسجد نس سکندر پورا چوک پشاور موبائل نمبر 0301-88-391-321 دوبے دیر نمبر 0345-91-43-115 دل بر زمان کول دے دل بر زمان کول پا نبیانو کی پاک نبی سر بر زمان کول دے دل بر زمان کول دے دل بر زمان کول دے دل بر زمان خدای چې دې بلل پایا سینو پاتوا دې داس دمانې نډا کول نوم دا چا دې کول نوم دا چا دې کول دې نبیانو کی کول پیغمبر زما کول دې دل بر زما کول دې دل بر زما کول دے دل بر زمان زار د بیت اللہ نظار مسجد اقصی نظار گنبد حضرہ نظار زار د خپل آقا نظار زار د خپل آقا نظار دا غلو شافی دے پا قیامت کی پا محشر زمان کول دے دل بر زمان کول دے دل بر زمان کول دے دل بر زمان کول پہنچا مالی تا کول ہم بشر لری
لوی پساخابت کی کول شاہی در لری کول شاہی در لری ہر سدیرو خان دا محبوب پمخ انبر زما کول دے دل بر زما کول دے دل بر زما کول دے دل بر زما ستا پا عاشقانو کی زیو گناہ گاری ما ہری قربانی تا اے حبیب ز تیار ما حبیب ز تیار ما او می غواڑا زانتا کلا خوشال زگر زما کول دے دل بر زما کول دے دل بر زما کول دے دل بر زما تلبز سلام غریب ستا دا درگا دائما جاڑم دا ہجران زستان چی جو دائما ستان چی جو دائما شو مسودائی حمید نشتا دے بل در زما کول دے دل بر زما کول دے دل بر زما کول دے دل بر زما کول پو نبیانو کی پاک نبی سر بر زما کول دے دل بر زما کول دے دل بر زما کول دے دل بر زما کول پو نبیانو کی پاک نبی سر بر زما کول دے دل بر زما کول دے دل بر زما کول دے دل بر زما ناراضی پدی دنیا تلے دوران بیا تیر ساتا پس باو کڑی لو ارمان بیا نو دا حساب او دا کتاب وقت کے بجاڑے زار زار دا بوائی چی جون دنوے پو جہان بیا نشتت لل بغیر دا مرگا بل طرف تا ولی دلتا وینا آوری دا شیطان بیا نو تو رو خاورو کی دی زید دا غنشتنو دا دولت بدر نا پاتی شی امان بیا ستوفا زان سرواخ لمہر والا شرمندہ بنشی حالتا پمیدان بیا ستوفا زان سرواخ لمہر والا شرمندہ بنشی حال تپ میدان بیا
یو رز باور داخل شی تورو خارو تا انسانا لڑ بشی دنیا نا سرا دا ڈیر ارمانا لڑ بشی دنیا نا سرا دا ڈیر ارمانا یو رز باور داخل شی تورو خارو تا انسانا لڑ بشی دنیا یا نا سرا د ډیر ارمانا لړ بشی دنیا نا سرا د ډیر ارمانا قبر کی تیری دی ڈیر ڈیر عذاب نا دی ڈیر مصیبت نا تکلیف نا فریاد نا دی قبر کی تیری دی ڈیر ڈیر عذاب نا دی ڈیر مصیبت نا تکلیف نا فریاد نا دی خلاص بن شی ہرگز توری دا اللہ نا لڑ بشی دنیا نا سرا دا ڈیر ارمانا لڑ بشی دنیا نا سرا دا ڈیر ارمانا قبر دا آواز کئی ماس مگر ز دنیا کے واورا اے انسان یو زلب مات راشی قبر دا آواز کئی ماس مگر ز دنیا کے واورا اے انسان یو زلب مات راشی سوزے باپا اور کی با پریشانا لڑ بش دنیا نا سرا دا ڈیر ارمانا لڑ بش دنیا نا سرا دا ڈیر ارمانا آلتا بلا گانے باستا تنترا جماشی یو زل چد مارو خری پخارو کی بن ناشی آلتا بلا گانے باستا تنترا جماشی یو زل چد مارو خری پخارو کی بن ناشی ڈک بدی بدن شی ٹول دا قبر ہر اشانا لڑ بشی دنیا نا سرا دا ڈیر ارمانا لڑ بشی دنیا نا سرا دا ڈیر ارمانا آلتا باپا مال دولات خدای نخلاصی دین شی و ٹوٹی کفن نیلا و نور سولین شی آلتا باپا مال دولات خدای نخلاصی دین شی و ٹوٹی کفن نیلا و نور سولین شی